ا ګرانو کتون کو س د شهیدی وطن خيات محمد خان شیرپور نن اتم تاریخ ته په دغه اتمه ورو تاریخ باندې چکم دی د ختم القران سلسلهوی ا په دیلسم تاریخ پر روان چکم دینو دغه کلیزه وا منځلکیږي داغه د پر دجلسي تیاری چکم دی هغه روان دي نن باقاعده ختم القران شو صبحی چیرمین سکندر خيات خان شیرپو په دغه کې موجودو د ځلې قائدین چکم دی او بیا تحصیل تنګي او تنظيمي او دداران چکم دی هغه ټول را بللی شو باقاعده په قبر په مزار باندې ازریو کړی شو له او پاغي باندې د ګلونو سیره واچول شو شهید وطن خيات محمد خان شیرپو هغه شخصیت وو چې د په سیاسي لېډرانو کېړو به آ پپې خاور کې د بمي چودنې خکار شو چې هغه په یو نوستې کې اا سټوډنټانو ته چکند نو هغه ختاب کاو نو په دغه سلسله کې هغه ډومبني انسان چېغه د سیاسي خلکو د پاره د پښتون قوم د پاره قرباني ورکړی دا نو نن د آ... اتم پروري چې کومه دا باقیده علما راغلو چې دا چې دا ولوماتی کم دی د 4 صدی راغلو او خو لوی ختم شو او دا غینه پسې کم دی سکندر شربو هغه او سره د خپل کارکونانو او زدهدارانو هغه د غزېتا لاړو ازيري ورکړه نو د یالسم تاریخ باندې د دوی د خپل قوت مظاهره کوي او د کلیزه چې کومه ده یعنی دغه جلسه د پولیس شهیدانو ته هغه سره منسوب کړل او دا درجه شو دا په نوم باندې دا د مونږه سیکنډرۍ ښوونځي پر خبره طریقو زمو سره سره